سلامونه شیرزاد صاحب، کمالګل زدرانی یم له خوست ولایت څخه. په څنګ کې سره خو ګوره مې همت الله دی، دا هم له لوبې څخه خوند اخلي. د افغانستان د بریا په هیله زنده باد، د افغانستان تل دې وي افغانستان. السلام علیکم داریانا تلویزیون لیدونکو او کتونکو ته او شهزاد صاحب خصوصا و تا ته ډېره هیله کوو چې ته موږ ته د افغانستان د کرکټ لوبې په ژوندۍ بڼه خپروې. زنده باد افغانستان، زنده باد ګربز، زنده باد ګربز. سلام درود خدمت شیرزاد صاحب عزیز، تمامی دستندگان تلویزیون جهانی آریانا. بنده فهیم رزاقیار، بیننده کرکت از شهر مزار شریف، با امید برد تیم ملی کشور. زنده باد افغانستان، با امید درخشش. داریانا تلویزیون څخه نړۍ مننه کوو چې موږ ته د 2023 کال د کرکټ نړیوال جام په ژوندۍ بڼه نشروي. د شیرزاد صاحب نه مننه کوو چې په لوبه باندې تشریح ورکوي او په اخره کې د افغانستان د بریا په هیله. زنده باد افغانستان، زنده باد افغانستان، زنده باد، زنده باد داریانا تلویزیون. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سید احسان الله د کونړ ولایت څخه یم. د آریانا تلویزیون کارکوونکو څخه، خاص کر د شیرزاد صاحب څخه یوه نړۍ مننه کوم چې موږ ته د نړیوال جام سیالۍ په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. تل دې افغانستان ژوندۍ دې افغانستان. سلامونه شیرزاد صاحب محترم، تا ته ستاسو همکارانو ته. نو ژوندۍ د آریانا تلویزیون چې دا لوبې موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروي، موږ هیله لرو د آریانا تلویزیون څخه چې نورې داسې ورزشي خپرونې هم موږ ته نشر کړي. ژوندۍ دې شیرزاد صاحب، ژوندۍ دې او افغانستان، ژوندۍ دې د افغانستان اتلان.